یو سړي تپوس کړی دی وی لفظ الله څه فایدې دي؟ کم سړی چې د الله نوم اخلي دا ذاتي نوم دی د رب صفتي نوم نه دی نو د ده زړه ته سکون ملاویږي او تیارې ختمیږي او د الله نوم ته چې اسم ګوري زړه ته به د سکون ملاویږي ظلمت نه به د اوکاږي رڼا طرف ته به د راولي نور طرف ته به د راولي او چې څه کار دی وي اسم اعظم دی ګورئ لفظ الله داسې یو نوم دی که یو صفتي نوم ته کې دی مثلا عبدالرحمن کې دی عبدالعزیز کې دی نو تا هغه سړي ته عبدالرحمن په ځای رحمان هم ویلی شي عبدالعزیز په ځای عزیز هم ویلی شي خو چې د چا نوم عبدالله وي نو ته خو ورته الله الله نشي ویلی که نه عبدالله به خامخا وی ځکه چې د الله تبارک وتعالی نوم څوک ځان له ګورې نشي ویلی نو دا ده چې د الله تبارک وتعالی د نوم ډېرې زیاتې فایدې دي چې هسې وړه ته به د تسکین ملاویږي او لویه فایده دا ده چې د الله تبارک وتعالی محبت به ستا د زړه ته راکوزېږي چې څومره الله نوم اخلي په اودس کې هر یو اندام 3 ځل وینځل لازم دي 3 ځل ویل سنت دي ټیک شوه که یو ځل دي ووینځلو نو ذمه د فارغه شوه خو د سنتو اهمیت زمونږ دړه نه ورو ختمیږي ډېر خلک داسې وي مړه څه فرض خو نه دی سنت دی بس پرېږدی نبی کریم صلی الله علیه و وسلم موږ دپاره څومره قربانیانې ورکړي دي په جنګ کې زمونږ دپاره شهید شوی دی خپل آبایي اصلي وطن یې پرېښی دی تلی دی ولې د امت فکر کې تلی ګینې هغه ته خو وی چې یاره تا دپاره به مونږ ښه ښایسته ښځې به هم درته واده کړو بادشاهت به هم دله درکړو حضور پاک صلی الله علیه و وسلم وینا وی زما امت برست سکی که بعضې وخت کې حکم راغلی دی چې بد دعا وکړه چې هلاک شي الله دا خلک مې نه پیژني وي د دې اولاد په ستا دا قرآن وی دا خلک مې نه پیژني د دې اولاد به زما په طریقو باندې عمل کوي او زه نن سنت ته سپک ګورم سنت چې دی اونکه حضرت تانوي رحمه الله لیکلی دی وی زما ما هر سنت پوره کړی دی خو یو سنت مې پاتې دی وی زما نوسی لور مې شته جینۍ لور مې شته خو نوسۍ مې نشته وی که زه چېرته مړو مو نوسۍ مې پیدا شو د جینۍ د لور طرف نه نو وی حضور پاک باندې خپل نوسي بول کړی دی نو وی د دې د وجې نه وی که زه مړو ما وی که دا سنت مې نه و پوره وی زما په قبر زما نوسۍ ودروي چې بول پې وکړي نو دومره د سنتو اهتمام یې کړی موږ سنت ته سپک ګورو نو 3 ځل لاسونه وینځئ ښځې خاوند په منځ کې جګړه شوې ده ښځې قرآن خوړلی دی چې دا غلطي ما کې نشته او په حق یې خوړلی ده خو خفه ده ښځه چې خفه ده نو په دې د استغفار وکړي توبه دې وکاږي ګورې دا قرآن د دې شیزونو دپاره نه دی راغلی قرآن چې راغلی د دې عظمت مونږ ختم کړ یقینو کې مونږ داسې خلک کتلی دي په خپلو تنازو کې هغې قرآن مظلوم وګرځئ راواخلي او لاسونه پټوئ ما دې دا قرآن وی ما دې دا قرآن وی چې ما دا کار نه دی کوي یقینا دا قرآن به دې وی د قرآن سره ظلم مه کوئ په دنیا کې ټولو کې مظلوم نن سبا زمونږ قرآن مجید دی پرون راته یو کس خبره کوله دلته چې هغه دشمني شوی وی کندې په سر هغه ستاسو مسله چې وه او وی دا آبادۍ وي ما روانولو وی کم دا زړه آبادي وه وی دا سوځولې وه وی چې ما هلته نه ملبه لرې کوله وی درې 4 قرآن مجیدونه مې لاندې راوویسته په مونږ به عذابونه نه راځي ولې به را باندې نه راځي رب به نه خفه کېږي چې د هغه کلام دومره مظلومه شوی دی ټول کتابونه وګورئ یو تورات ته کلام الله نشي ویلی زبور ته نشي ویلی انجیل ته نشي ویلی قرآن کلام الله دی د رب کلام دی او تا دومره سپک په هره خبره باندې قرآن مه خورئ د قرآن وبال ډېر سخت دی چې در باندې الټه شوغر کېږي په ټینکۍ کې مرغۍ پرېوتې ده 10 بای 10 دی ښه ټینکۍ کې مرغۍ پرېوتې ده چې مړه شوې وي که 225 سکویر فوټ نه زیاته وي نو دا د لوی په حکم کې دی د دې حکم دا دی چې تاسو به دې کې به دې نه به اوبه جاري کوئ هغه مرغۍ که چېرته پړسېدلې نه وي یا هغه ذرې ذرې نه وي شوې نو بیا خو تې مرغۍ راوچته کې او دا مکمل صفا کړي که مکمل صفا کېږي خو که مکمل نشي صفا کېدی نو یو طرف ته دې ته اوبه شروع کړي چې بل طرف ته دې نه اوبه روانې شي تر دې پورې چې دې نه بدبویي ختمه شي او ته په دې مطمئن شي چې اوس اوبه پاکې شوې خو که وړوکې حوض وي یا وړوکې ټینکۍ وي او هغې کې مرغۍ پرېوتي نو هغه ټول صفا ګول دی بیا به وګورې چې په دې اوبو باندې تا کپړې وینځلې دي نو هغه کپړې به دوباره ووینځې منځونه دې کړي دي هغه منځونه به دوباره قضایي راوګرځې د 2 مرګرو خپلو کې جګړه وه یو یې که ما تا سره خبرې وکړي په ما باندې به ښځه طلاقوي
که د اوس خبرې وکړي نو په ده باندې طلاق رجعي راځي. ولې داسې خبرې کوې؟ طلاق راجعي به په دې کس باندې راځي که دې کس سره د خبرې وکړي. یو هلک کوئی وي کم سړی وظایف کوي چې څوک وي د قرض ختمولو دپاره، څوک وي فلاني کار دپاره، دا شرک دی. دا د کس ته لا علمۍ د وجې نه ویلي دی. ته به د دې شیزونو علم نه وي. تاسو ته پته ده وظایف خلک څه دپاره کوي، قرآن خلک څه دپاره وایي؟ دې دپاره وایي چې یاره د الله رحم ما ته متوجه شي. د الله نوم دې دپاره زیات علم چې د الله رحم ما ته متوجه شي. چې کله متوجه شي نو بیا لاس اوچت کې الله دا فلانې کار دی ته مې وکړي. نو الله ستا هغه کار ته وګوري، هغه ذکر اسکار ته دې وګوري، د هغه په تا باندې رحم راشي، هغه کار دی رب کریم وکړي. څوک خدا نه وایي چې یاره دا کار یا بنده کوي یا بل څوک کوي. هر سړی الله نه مدد غواړي. د ذکرونو فضیلت څومره زیات راغلی دی. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله یا استغفار زمونږ د اکابرینو نه ثابت دي. حسن بصری رحمه الله له یو کس راځي ورته وي حضرت فلانې مسله مې ده، وی استغفار وایا. بیا ولا بل کس راځي وی اولاد مې نه کېږي، وی استغفار وایا. بل کس ولا راځي حضرت وی غریب یم، وی استغفار وایا. شاګرد ورته وی حضرت وی په هر خبره کې استغفار. او ورته فرمایي وی الله تعالی وی فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. چې استغفار دی ګناه به دې معاف کېږي، مال به در سره زیاتېږي، باران نه کېږي باران به در باندې کېږي. نو حکم د دې دپاره دی ګوره دا د لا علمۍ د وجې نه ویلي. د الله نوم اخیستلو کې کوم ځای نه شرک راغه. ښه بېوقوف سړی. انشورنس بیمه د دې څه حکم دی؟ نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي نهى عن البيع الغدر. د دوکې د بیع نه منع راوستې ده. بیمه دا په یو څو شیزونو کې یا په زندګۍ کې کېږي چې انسان د خپل ژوند بیمه وکړي، یا انسان د خپل سامان د مالیات د دیو کې، یا د مسؤلیاتو کې. مسؤلیات په دې روډ باندې دا ګاډي ماډي د دې شیزونو کې کمپنی تا سره دا اګریمنټ کوي. هغه وی ته به ماله مثال په طور باندې یو 10 کاله به ته ماله کش راکې 1,000 روپۍ به راکې. که په دې 10 کالو کې پتا آفت راغه، ته مړ شوې، پتا باندې قرضه وه، نو ستا اولاد ته به 10 لکه روپۍ ملاویږي چې هغه به دا ادا کوي. نو دې کې شبهه دا ده چې یو طرف نه خو ته قسطونه ادا کې لګیا یې، خو بل طرف نه هغې دا ستا چې کم معامله ده دی محتمل پرېښوه، هغې واضحه نه که درته. نو دې کې دوکه راځي. او شریعت ته هغه بیع نه هغه معاملې نه منې راولي چې کمه کې دوکه یي. نو د دې نه ځان ساتل پکار دي. بعضې ملکونه داسې وي چې هغې کې ته د بیمې نه بغیر وخت نشي تېرولی. هغې کې به خامخا ګوره بیمه په هغې کې ورته انشورنس ویلی کېږي په انګلیش کې، او په عربی کې ورته تامین ویلی کېږي. نو ته په دې نور هغه ملکونو کې بیا د دې نه بغیر نشي پاتې کېدی. نو هغې کې د ضرورت په بنا باندې علماو اجازت ورکړی دی، خو هغې کې هم شرط دا دی چې کله مثلا ستا حادثه وشوه، روډ اکسیډنټ شو، گاډی دې خراب شو، نو هغه عمره پیسې اخیستل تا دپاره جایز دي چې څومره تا قسطونه جمع کړي د هغې نه زیاتې دې کې هم نشي اخیستی. نو دا دی یو مختصر تعریف. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.